زبیح الله تمنه د ورځې مخکې لغ خپل بهرني همکار ډیوډ ګیل کی سره په هلمن ولادت کی د طالبانو په کمین کې وژل شو زبیح الله تمنه لټر ویل چې رئیس لبې لابلو بهرني رسنیو سره په افغانستان کې کار کاوه چې اوس وسید د امریکا له مليډر ډوسره کار کاوه تقریبا یوه هفته تقریبا یو ونی کېد چې لغ خپل ملګرو سره د خبريالی لپاره هلمن تتلېو یو خبريال او پوها لکو خبريال زبیح الله تمنه درې اورادونه لري چې مصطفی ترټول لوی ما شوم دی د د غښتنه څه ده؟ گفتنی ما ایاس کې زما وای نه ده ده زه د دولت څخه غواړم چې زما د پلان هرڅه چې ویني ورڅخه واخلي زه غواړم چې دا ظالمان هر یوه ونیسي او وی وجنې روان کار کې د ترټول تلویزیون پر کارکونکو د طالبان له خوا ل بریتر سره کېدو ورست په افغانستان کې پر ژورنالستانو د بریټ کولو طریقې بدلون پیدا کړ په افغانستان کې دوه <متحدث> ژورنالیستان د خوند ټوب کمیټه وای چې ساکل افغان خبرران لپاره ټولو غواخون کې کال دی زکه یوازې پښپګو میاشت کې په افغانستان کې تر اوسه 12 خبريالان وژل شوی دی یو بار دیګا ای واقعا یو زلبې هغه واقعت زمونږ ذهن تر وړي چې افغانستان د خبريالانو خبري ل لپاره خطرناک واد دی لکه څنګه چې معلومیږي <متحدث> افغانستان په دزیات مودې لپاره د خبريالې په برخه کې دی او خطرناک هوات پتوګه پاتوي اوران خبرې لاندې چې د افغانستان په بیلابل <سؤال> سیمو کې له سختو تهدیدونو سره مخ دي او د خبري له پر وخت د خوندیتوب احساس نه کوي د زبی مرګ باندې اول مرګ د خبرنکارانو نه نه به هم رستهي خو خبرنکاران بيپل خلک ته هیڅ اړخ نه دي چې کار نه کوي او دوی صرف حقایق خبروي که څه هم د افغان حکومت چروکه وای چې د خبرې اعلان د ژوند خنیتوب لپاره کار کړي خو لا هم ننګونې شته او هڅه کوي چې تهدیدونه لمنځه وي سي هغه تدابیر چې ضروري دي د خبرنګار د ساتلو لپاره د امنیت لپاره د دفاع زړه ټول په نظر کېنی ویلي دي خدا سي پیخي کلک کلره مستکیږي د دې معنی نه ده چې خلانه خواستا دوی ته توجه نه ده شوی یا دوی امنیت ته توجه نه ده شوی پاتېره پیندل سره کولای کی پوهنه سانکه په بلابل ډول لښپیتو زیات خبرېران وژل شوی دي د خبري راوندو ساتنه اداري پاونسان ک د خبري راوندو د ژوند په حق لاهم اندېخماندي وحید الله فیضی آشنا تلویزیون کابل